da warur banka e to su kurs ki parun mung yo subject wo halo je mung sara che office automation office automation ki baz to su tasalur kisma tools ya salur kisma software cha da mukhtalif purpose da pora istemali gi da ba ki ku pa dakh ki kum awalanai kum software de che mort video chul na ziyot lent time ba to su pa da office automation ki cha khali da bi khali khawal da che tartib ba mung da kurs sa she wi da bo pri for example those na mung start kalo gara kalam che to su mung a start ka word dil de mung sara sa file na sta dam da word file de dam file dil ta mo pin kade dam de for example da kolawe do kalam che za your word document ki likal kam ze your file jodawam no jod bil ta ki che kale kolaw ki no kolawe do por mung sara mukhtalif tariqi awal da che dil ta ka mo sara misol pa da desktop am ne wi dil ta mo pin kade am ne wi mo sara ne wi mo right click wakdalo da keyboard ya da mouse کچا سره لیپ ټاپ په کیبورډ مطلب دا چون په کې بلټین ماوس پیډ راغله کچا سره ماوس د ماوس پر رائټ کلیک چ رائټ کلیک وکي تو سره بدل ته نیو روشي نیو ل چروشي په نیو کې دلته چې وکسي تو سره د ورډ ډاکومېنټ دوز نن ته کریټ کاله شي په دغه باندې م کلیک وکړلو په ډیسکټاپ باندې چې او شو یو نو ډاکومېنټ جوړ شو فور ایگزامپل دغه لمون ما ورکړه ای بی سی چې کلیک مکړو دا سیو شو خو چې پاکستانه زجه په دغه باندې کلیک وکم نو دغه نه به ما سره چې شو شي د چکم د ډاکومېنټ د ورډ ولا دی نو دا ډاکومېنټ به موږ سره کولاو شي اوس دا ډاکومېنټ کولاو شو نو را سیره نه نوزو راشو نو دا نه موږ سره چې و شو وعليكم السلام را سی کین د ستین کلاس شو ستارت شو نو خدا موږ سره د ډاکومېنټ د ورډ د کولاوې دو اولنې طریقه چې شو رائټ کلیک موږ شي باندې وکړلو په ډیسکټاپ باندې چې کوم ځای کې وکی په ما ولا ډیسکټاپ داسې دی چې فایلونه په ډیر دي نو دغه وجه نه ما په دغه خالي کارنر کې وکړو رایټ کلیک په رایټ کلیک کې نیو او نیو کې به راشي چې له د ورډ ډاکومېنټ دا به کله راوسي کله چې تو دا انسټال کړی وي څه شی دا انسټال کړی ایم ایس آفیس ایم ایس آفیس موږ سره مختلف قسم آپشنز دي مختلف قسم سافټویر دي کوم کوم قسم دي تاسو ترې 2003 شته 2003 بس ختم شوی تقریبا 2007 شته اوس هم استعمالیږي 2010 شته 2013 دی 2016 دی 2019 دی 2021 دی ای دغه ټولو نه علاوه یو آفیس دی چې اخته آفیس 365 ای ا د پروفیشنل خلکو دی مطلب دا چې کوم پروفیشنل لګه اوس په مثال زبم په پروفیشنل خلکو کې زوم واچم ځکه زه مختلف قسم ډیولپمنټ کم هغه خلک چې څوک ډیولپمنټ کی مطلب د دغه په امپلیمنټیشن په پروګرامینګ باندې پیږي چې په دغه کې په پروګرامینګ باندې کار کړای شي نو یو خلکو د پوره چې آفیس 365 دی آفیس 365 توله د 365 ریزو د پوره ایر کی مطلب فری یخ کی چارجز نشته دی خو دغه انسټالیشن او چکم پروسس دی اچ پروفیشنل نه وي او تاسو لږ شپږ میاشتې کم په شپږ میاشتې کې ډاونلوډ کاله هم نشو دغه مخکې انسټالیشن خو بیا سخت خبره ده اغلب آنلاین په مایکروسافټ کې اکاونټ جوړوي نو بهرحال تاسو ته به په سټارټ کې زه چې کوم شای بیرته سوانم سختم بیرته نه نو آفیس 365 تم یو شای شته چې تاسو وګورئ نو تاسو هم استعمالولی شو فلحال ما سره چې کوم انسال د 2013 دی دا ځنه شولو دویم دا چې فور اگزامپل کدا اوس دلته موږ کوڅه د موږ سره لډی کولاو هم دی دا کولاو به زه بیرته دا ځنه ختم کم دلته مو په ډیسکټاپ د کوم چې ټاسک بار دی په دا ټاسک بار باندې مو چې کړه دی دا پین کړه دی سرنګي پین کیږي اول خدا چې کولا ویدل به دوز نه اوس په دغه باندې م کلیک وکړلو ا دغه مې مو سره کولاو شولو دا وز چې کوم دا چون کې مو سره چې 2013 کوم ورژن دی دا مو په فیک کی باندې رجستریشن کړه او چیرته ما اپډیټ والے دا اوس دغه مال بار بار غره کوي چې د آفیس اکټیویټ کړه خو زاغه پروسس نه کوم چې کله مطلب زه اکټیویشن پروسس شوري کوم نه پاس په دا مکمل مونه بلاک کی نو دا ما په منځ کې بریخه اوس ته مال کله مې اکټیویشن روشي کراس کوم نه اکټیویټ کوم دا ځکه مال په بار بار آپشن نوسی مطلب یې مونې از چکم سرویسز دی د ایمونه فل حل یا بلاک کړی نه دی او کوم اکټیویشن پروسس سٹارټ کړو دا څومره آپشن هم چې بکې دی دا سرویسز ټکه ما وکړو درته نه سم مقصد دی ی دغه نه دا مطلب دی چې ګوره په هوم ټیپ کې دا څومره ډیر فنکشنز یې ور کړی دا سه کین زړه لروشم په انزړه کې څومره ډیر فنکشن ور کړی که ډیزاین لروشم په ډیزاین کې څومره دا چې کله مې تونه لاک شي مطلب د چشي د وجه نه د لایسنس د وجه نه نو دا ټول آپشن به وي خو دا به ډیسیبل دا به کار نه کی نو فل حال مو اکټیویشن پروسس سٹارټ کړی نه ځکه مو سر دا میسج را کوي خو مونه یې لاک شوی نه دی که تاسو ته چې زه دا کورس کوم د فاینل نه واخله دا ډیولپر به کې خیال وکړم او ته چې زه به پروفیشنل کې خلکو ته ځان راولم تاسو سره به دا ډیولپر آپشن پکې نه راوسي دا مو پکې راوستلی دی دا پکې راوستل شي څرنګه راوستل شي اوس یې د مخکې وخام دا به مې ورته وخوم ای دغه نه واخله تر دغه پورې چې څومره آپشن هم دي
یا برحال تاسو سره چې کوم دا دوه آپشن دی دا میتسټایپ چې شه دی دا یو اکسترا وړوکی سافټویر دی چې کلم تو غواړي چې ته د میتمیټکس اخ کې فارمولې او سمبل یې کنه ګوره زه به په کلیک وکړم چې ویې کسو نو دلته که وکسې مختلف قسم فارموله او فنکشن پکې راغلي کله چې تو غواړي چې په ورډ کې ته د میز پیپر جوړه کړې یا میز بوک جوړ کړې ګایډ جوړ کړې په کمپیوټر باندې نو هغه سمبلو پسې خلک په میاشتو میاشتو ګرځي نو دپاره دا یو وړوکی بل سافټویر دی دا مو انسټال کړی دی او دغه سره مې څه شی کړی لینک کړی دی نو په دغه ورډ کې مله د څه شي د میتمیټک چې څومره فنکشن دي یخ فنکشنلي ټیم راغلی خو تاسو یې چې انسټال کړو تاسو ولا کې به دا دوه آپشن نه وي دا خو په سافټویر انسټالیشن راغلی دی میز ټایپ یو سافټویر دی په دغه باندې او دا ډیولپر مو یې په خپله پکې انیبل کړی تاسو سره به د ویو پورې راسي د فاینل نه واخله تر ویو پورې چې دا څومره آپشن هم دي مطلب څومره مینیوز هم دي او په څومره مینیو کې دغته مونږ بیا ریبن یایو د کلیپ بورډ فونټ پیراګراف سټایل ایډیټنګ دغته مونږ ریبن یایو په هر ریبن کې بیا پراپرټیز دي په دغه هر ریبن کې چې څومره پراپرټیز دا به مونږ څه کوو دا به یو به تاسو ته کم نو دا فاینل نه واخله تر د ویو پورې دا نارملی د هر چا په چې کله آفیس انسټال کړي دا خو په ورډ کې وي نو دا به مونږ سره کمپلیټلي اوس که ډیولپر وکسې نو په ډیولپر کې پروګرامینګ لیکل دي نو پروګرامینګ یې تاسو دومره لیول نه دی چې تاسو دلته په کلیکینګ باندې کار پکې زده کړو دام ډېره دی تاسو یې په پروګرامینګ پکې ما زده کوو خو که څوک پروفیشنلي اوسدای وي نو دا مطلب پروفیشنل خلکو دپاره دی نو دام پکې آپشن دی دغه نه بعد فار ایگزامپل یې دغه ځنه ما بند کړلو دلته چې راشي که مثال دلته پینګ هم نه وي په ډیسکټاپ باندې هم نه وي تاته نه ښکاري یا مطلب په د رایټ کلیک باندې تاته پته نه لګېږي دلته به راشي دلته به که تو مطلب مخکې انسټالیشن نه بعد فوراً استعمال کړی وي نو دلته وګوره چې کوم موسټ دلته موسټ یوزد یا مطلب ریسنټ چې کوم ایپس دي نو هغه دوزه کې تا سره ښکاري دلته راغلی په دغه باندې به کلیک وکړي دغه نه به کولاو کړي که مثال په تورې دغه نن نو ما دلته پینګ کړی دی ګوره په دغه باندې زه رایټ کلیک کوم په دغه باندې مچ رایټ کلیک وکړلو دلته ما سره څه شی پین ټو سټارټ په دا پین ټو سټارټ باندې چې زه کلیک وکړم په دغه ځای کې به ما سره ایډ شي ګوره دلته څه شی وشو دغه ځای کې دا ما سره ایډ شولو نو که مثال دلته نه ښکاري نو په دغه باندې چې زه کلیک وکړم دغه نه به مې ما سره کولاو کېږي که دلته ما نوی پین کړی یم اوس دغه باندې زه بیا رایټ کلیک کوم په رایټ کلیک سره دلته به زه څه شی له راشم مار له به راشم نو په مار باندې ما څه شی کړی ان پین څه شی پرېږدي دغه ځای نه یې ختم کړه ګوره ختم به یې کوم چې ختم مکړلو نو دا به ما سره څه شی وشو دغه ځای نه ختم شولو دا مو کوم ځای نه پین کړی وای دغه ځای نه مې پین کړی او اسانتیا د یوز د دغه لپاره بیا ما په کلیک وکړلو فار ایگزامپل دلته به زه مور نه راشم په مور کې څه یې تاسو سره به داسې وي په دغه باندې ما کلیک وکړو نو دا څه شی شولو دا پین شولو ای دغه نه علاوه د دغه کولاوې دوه لپاره مونږ سره شارټ کټ هم وي مو سیټ کړی او ګورو چې سیټ ته کنه که نوی سیټ شوی سیټ پیکو مونږ په کنټرول او په الټ او په ډبلیو باندې دا کولاوې دو دا څه شو کولاو شولو په چې شی باندې په کنټرول او الټ او په چې شی په ډبلیو باندې ورډ دی نو ورډ د پر موږ ځکه ډبلیو ور کړی دا اوس مو سره کې دا په ډیفالت چې تاسو یې کو تاسو ولا کې به کور نه کی نو په کور دی چې تاسو ولا کې کور وکي نو دا پر طریقې چې دلته براشي دا ک دلته نو نو دوزې کې به وی ک دلته نو دا سه بلون دی رو کوشي د افیس په نامه باندې اوس مو سره ډیر زیات سافټویر دی تاسو سره بدم رنه ای نو ته بدوزه کې به سرچ کې چې کوم ځای کې نو دلته مو سره څه دی مایکروسافټ افیس 2013 دلته راغلی په دغه کې بیا وکسې چې ورډ په کوم ځای کې دی دا کې اوس په ورډ په د افیس چې کوم ټول دی په دغه کې د دم رډیر سافټویر دی په لاس نمبر د الفابیټیکل ارډر په بنیاد باندې په ډبلیو اپ موږ سره په لاس کې راغلی په دغه باندې برایټ کلیک وکي چې رایټ کلیک په وکي نو دغه ځای نه پین کالی شي سټارټ سره دغه ځای نه پین کالی شي چې سره چې کوم ټاسک بار دی دلته به زه مور نه راشم په مور کې اوسه دا ګورم چې دی مو سره سیو چیرته دی مطلب دا به په سیستم کې په یو ځای کې پروت وي دغه نه مو کولاو کړلو نو دا چې څومره سافټویر مې موږ سره په دغه آفیس کې انسټال شوي دا ټول هم دغه ځای کې راغلي او ما سره سلیکټډ پکې څه راغلو ورډ پکې راغلو ځکه چې ورډ لا زه راغلم کنه په دغه باندې به زه وکم رایټ کلیک چې رایټ کلیک په وکم پراپرټي له به راشم په پراپرټي کې چې وکسم نو دلته مو سره اولنی جرنل دی دویم پسې چې شی شارټ کټ دی نو که دلته وکسې دا به تاسو سره هیڅ شی په دغه ځای کې نه وي کلم چې مثال په تور باندې ګوره زه دا چینج کوم دا مو ختم کړلو یو ډبلیو مو ختم کړ نور اتوماتیک ختم شو دا سې نه چې الټ ور سره مو نیولې کنټرول سره چې د څومره کیږي دا الډي مو سره چې شی شارټ کټ دی دا ډیفاین شوی دی زه ګوره چې نسم کنټرول نسم فور ایگزامپل زه ان دا کور کوم نو مو الټ سره خپل راغلو کنټرول مو سره پریس کړی دی دا څنګه ور سره الټ راغلو ځکه چې کنټرول اے الریډي د ټوټل سلیکشن د پوره چې کله یو کمپلیټ سلیکشن ته کی یغ د پوره دی اوس مو وخت کنټرول دبليو کنټرول الټ دبليو اوس ول مو چې شکړو اے مکړلو دا به دغه نه زی اپلای کوم
دا چونکه نه نه په سیټینګ کې چینج دی دا اوس هغه ایڈمنسٹریټیو سیټینګ دی نو پښتنه نه کی چې غلط شوی خو بنوي تی چینج کې زی چینج کم کنټینیو مکړلو دا پکې سیو شولو اوکې مکړلو اوس دغه نه ز سم یا نه سم زبد شو کن کنټرول شیفت کنټرول الټ ای بزو وغم چې کنټرول الټ 2 وغم ای نو په دغه باندې به مو سره چې شو شي دا ورډ ډاکومنټ په خدا الریډي مو د ایکسس ته پرم دا شارټ کټ چون کې دا ز په سالور وړا کوم نو اغه نه مخکې سیو شوی دی نو دغه وجه نه چې وکړلو مو سره دا ایکسس والا اوس که زه غواړم چې مو سره دا ایکسس والا نه کولا ویږي مو سره دا ورډ کولا او شي دغه مونږ ور کړی زب په ایکسس باندې رائټ کلیک وکم پراپرٹی له براشم دغه مو دا ور کړی نو دلته تاسو خدا دا ایکسس ته پوره بزه دا مکمل ختم مکړلو اپلای مکړلو اوکے مکړلو دوزه نما اوکے کړو بیا بی وکسو کنټرول الټ اے خدلت موږ سره بل دا اوس د افیس 365 مو سره دواړه مې انسټال دي دا اول دغه لبزت شو کوم دا شارټ کټ په ولا دا اے نه بولا چینج کوم بل به ولا کوم فور ایگزامپل دلته مې شې کړلو دلته مو اوندا لیټ چکیو مکړلو اپلای مکړلو اپلای نه باندې شکلو دا مو اوسره کیو الټ کنټرول کیو نو په دا باندې چې شلو مل تاسو به نه سیټ کړئ نو تاسو چې چشې مولا ویر کو په باندې براسي اغه نه مو سره چې شو دا ورډ ډاکومنټ کولا او شنو دا مختلف طریقې اغه نه علاوه دلته چې دا کوم راغلې په دغه باندې ز کلیک وکم اغه نه بم یې مو سره ورډ ډاکومنټ کولا او شي نو دا خو مو سره مختلف طریقې شوي د یو ورډ ډاکومنټ د کولاوي دو کله چې کولاو شي نو د موږ سره یو انټرفیس دی اوس په دغه انټرفیس کې پیله مینیو موږ سره چشي دو د فایل ولا دو مخکې دغه نه چې په فایل دغه مینیو کې زلون شم په دغه کې کلم چې په ډاکومنټ کې اصل کې تش ډاکومنټ خو نه وي چې په کې وي نو اوس دوی خبر یا به زه مین ولي د شای ټایپ کم نو مین ولي نه بهتره دا چې زه په د ایم ایس ورډ یو خپل فنکشن دی آر اے این ڈی رینډ رینډم وتلی رینډ وتلی د رینډم نه او مخکې به ته ایکول ولیکې ګوره په ورډ کې او په ایکسل کې چې کلم فارمولا لیکي مخکې به ته ایکول لیکي بیا به کار کی دغه نه بعد به زه شي وکړم بری موږ سره فنکشن که تاسو کې چا مطلب پروګرامینګ ویلی نوخته به لږه ډېره اندازه لګي چې فنکشن پسې څه شي پیرنتیسیز وي دغته موږ سي دغته موږ پیرنتیسیز یایو اوس په پیرنتیسیز کې به یا څه شی وي یا به پکې نه وي چا څه شی وي اخته موږ پیرامیټر یایو اوس پیرامیټر چې کله ته ویر نه کې نو بای ډیفالټ 15 پیراګراف دا جنریټ کی زین چې 15 نه لاسته جنریټ کی وړه وړه پیراګراف چې ته یی ایون از یوت لاین چې سره روش یخته موږ پیراګراف یایو مو ولت شی ور کړلو 10 مو ولا ور کړلو انټر خدل ته مو اصل کې دغه به بهر کا وو بس دا په فنکشن کې دنه نه وو انټر مکړلو نو په انټر باندې چې وشو مو سره پیراګراف مو وی چې ون از یوت لاین درې درې لاینو پیراګراف جوړ کړلو ځنې لاین لږ غړته ځنې لږ وړو کې ګوره دا یو شو دوا شول فور ایگزامپل دا درې شو څلور شولو دا پنځه شولو شپږ شول مو سره سکس شولو دا سیون شولو دا ایټ شو ناین شو دا ټین شو نو څه شی وشو ټین پیراګراف مو سره په دغه یو فنکشن باندې په کوم فنکشن آر اے این ڈی او په پیرامیټر کې ولا موږ شی ورکړو سایز هم ورکړلو ټین هم ورکړو نو ټین چې ویری نه کو پکې بای ډیفالټ پنځه پیراګراف جنریټ کوي اوس دلته به موږ روشو په دغه فایل کې به آپشن وکړو چې دا کې څه دی اولنۍ پکې څه دی موږ سره انفو انفو کې موږ سره دا ډاکومنټ کې دلته ګوره فیل حل موږ دا سیو کړی نه دی کنه نو دلته اول خدا چې کومه پرې سیو نه وي دغه سایز بنه وخی ځکه چې دا مو سره اوس هم په چې شي په ډیفالټ نامه کې دی په ډاکومنټ کې زه به شی وکم زه به اول دا سیو کوم دا به زه سیو کوم نو دا به په یوه ځای کې زه سیو کولی شم چې په کوم ځای کې مو غواړم زه به شی وکم کمپیوټر فار ایگزامپل په ډیسکټاپ باندې مو شی وکم یا مې فار ایگزامپل په ډاکومنټ کې مو دا په ډاکومنټ کې موږ سره فولډر دی په سی کې ډاکومنټ په نامه باندې دغه به زه شی وکم نامه مو ولا ورکړه ډیمو مطلب ډیمونستریشن اوکې مکړلو دا سیو شولو اوس دا مو سره نامه یې چی شولا د ډاکومنټ نه چینج شولا چې شي ته ډیمو ته ځکه چې دا سیو شولو دلته به زه راشم اوس یې وکسه څومره سایز دی وخت یې دلته سایز نه وخالو سایز یې څومره شو 11.8 کی بی کی بی چې شي کی بی موږ سره یو یونټ ته د میموري د کومې میموري د هرې میموري چې میموري وي اوس کا پرایمري وي اکا سیکنډري وي اکا پرمننت وي اکا ټیمپرری وي اوس د کوم یو یونټ ته اصل کې موږ سره کوم بیسیک یونټ ته د میموري ا بایټ ته نو دا چې دا ملټیپل او بایټ ته اوس څومره ملټیپل موږ سره چې کله بایټ وی نو موږ سره چې وی اډ بیټ وی
کله چې موږ سره سلور بي 2 یخ ته موږ نیبل یو او بیا دغه په منځ کې یو بل یونټ ته چې موږ سره د سیستم د پروسیسینګ د پر استعمالیږي چې اخته موږ ورډ یو اخته موږ سی اخته موږ ورډ یو ورډ څه شی وي ورډم یو میموري سایز ده او تاسو کې چې دا چا لګ ډیر کمپیوټر ویلې هغه باورېدلی چې دا 32 بیټ کمپیوټر ده یا سافټویر ده دا 64 بیټ ده اته څه څه مقصد دی آ بیټ چې کومې چې دا 64 بیټ کمپیوټر ده یا 32 بیټ کمپیوټر ده ا دغه چې کوم د مدر بورډ ده دا سیستم کې نه چې دا ټول اټیچمنټ کړه دا څومره کمپوننت دی دا سره انټرنلی کنیکټ کړي هم مدر بورډ ته مدر بورډ چلې کای تاسو خیال وکړو عام روټین کې کوم وکړو سکور چا پر راټولي مور پر راټولي کنه راټولې دل د کور څو کی مور نو دا سې د سیستم ټول کمپوننت راټول کړي چا دی مدر بورډ ځکه بورډ ده خو دا رول یې د چا دا کړه د مدر یا دا کړه ځکه ورته مدر بورډ نه ماخلي اوس په دغه باندې موږ سره انټرنلی پات دی هغه پات ته موږ په دغه لینگویج کې د مطلب د کمپیوټر په ټرمینالوژي کې ورته موږ بسیز یو اوس په دغه کې بیا درې قسمه بسیز دي په اخ کې یو بس دا چې په باندې ډیټا درومي نورمالي بس موږ سره چی شي کی د ترانسپورټیشن د پر استعمالي کنه نو دا موږ سره ترانسپورټیشن د پر استعمالي کوم کې سم ترانسپورټیشن د پر نو ډیپند کی په تو باندې چې تر ډیټا په کې مطلب یو سیډ نه بل لګي ته په کې انسټرکشن لګي کته په کې شي کی کنټرول سیګنل جنریټ کوي کوم مطلب چې شي په کې کیږي نو په دغه کې چې کومه د ډیټا د فلو د پر کوم بس استعمالي بس ته موږ چې ته موږ ډیټا بس کیو کله چې دغه بس چې کوم دا ویډت وي دا سایز وي دغه کې چې کوم یونټ استعمالي کیږي ته موږ سیخته موږ ورډ یو ورډ موږ سره یو یونټ ته 16 بیټم کې دی شي زاړې سیستم یې 32 بیټم کې دی شي میکسیمم سیستم یې کور ټو ډو دا اوسم 32 بیټ دی او لیټیسټ چې څومره دی دا موږ سره چې 64 بیټ دی کزه بیخي په ساده ژبه کې تاسو په پوي کوم دا گیټ ته دا جوړ شوې د 32 کسانو لپاره او تا په 64 ور پرې خوچ پیوټین سره بو زاب چې کیږي چخړایي به سره یو بل کنه اوس کدا دا 64 لپاره جوړ شولو نو دا کې 64 تن تلای شي په دغه کې 32 تن تلای شي په دغه کې 16 تن تلای شي مله چې څومره موږ سره د دغه ورډ سایز ورډ اصل کې بیټ دی چې د دغه کې څومره بیټ تلای شي یا بایټ تلای شي چې د دغه سایز څومره زیاتیږي نو دغه کې موږ سره فلیکسیبিলিটি زیاتیږي چې سایز یې څومره کمیږي موږ سره فلیکسیبিলিটি تاسو به یو ټرم اوریدلې په سافټویر په انسټالیشن کې چې دا سیستم 32 بیټ ته 64 بیټ وینډو پنشي نو ځکه په نشي چې د اپریټینګ سیستم آرکیټیکچر داسې جوړ شوی وي چې 64 بیټ پیوټینګ کې انسټرکشن داسې ویلکل شوی چې 64 بیټ پروسیس کا ال تا پات د 64 بیټ نه دی د 32 بیټ نو عامه سلاویر کوي او کا 32 بیټ سافټویر یې په 32 بیټ کې کور کې په 64 کې کې چلے کی انسټرکشن پکې د 32 دی چې 32 نو کا 32 پکې وی 32 هم پکې تلای شو کا 64 داسې یو سافټویر پکې تو انسټال کړلو چا هغه 64 بیټ 64 بم پکې تلای شي نو دا سافټویر د انسټالیشن د پوره د هارډویر ضرورت ته چې په هارډویر کې چې دا کوم پات جوړ دی چې موږ ورته بس یو ډیټا بس دا د څومره سایز دی کا 64 بیټ وی خو درې وړم پکې کور کې 16 32 او 16 ابسولوټ شو دا ډیر کم استعمالیږي میکسیمم موږ سره 32 بیټ او 64 بیټ نو دا کا مطلب 64 بیټ نو دواړو کې بم دا کمپیټیبিলিটি د ختم کې دا به کمپیټیبিলিটি سره او کدا 32 بیټ نو 32 په پکې کور کې خو 64 به کې نه کی نو دا موږ سره د خبرم د بایټ نه وکړه نو دا چې شی کیلو بایټ ته نو کیلو موږ سره چی برابر دی په میموري پوینټ اف ویو سره دا خو به تاسو ویلې یلتا کیلو بایټ یا میگا بایټ دا ویلې هم میموري چپټر لنه ورسدلی ګوره کیلو بایټ موږ سره نورمالي د چی یونټ ته موږ 1000 ته کیلو یو خو دلته چې کلم موږ دا بایټ ته کنورټ کوو نو دا موږ سره په بایټ کې څومره 1 کیلو بایټ کچا نه پختنه وکړه چې څومره بایټ برابر دی دا موږ سره برابر دی 1024 بایټ اوس دلته کوېشن دا پیدا ویږي چې ری کیلو خو موږ 1000 ته 1024 سره دی یا مثال په تور باندې 1 جی بی دا څومره برابر دی 1024 ایم بی برابر دی نو دا 1000 په کور دی چې دا 1000 ایم بی برابر وای ځکه چې جی بی موږ 1000 ته یو گیگا بایټ ته 1000 ته ویلې شي ا دغه واجه شي ډیر خلکو نه پختنه وکو یي بچ بس کتابو کې راغلي دي اصل کې موږ سره دا چکومه بیټ ته یا بایټ ته ټول نه وړو کې یونټ ته میموري موږ سره چې دا بیټ ته اوس بیټ موږ سره ابریویټډ فارم دی د دوو ټکو نه جوړ شوی هغه ول نه ټکې چکوم دی باینری دی دویم چکوم دی ا ډیجټ ته نو باینری ډیجټ بی آی د پهل نه راخستی یا بی د پهل نه راخستی او آی ټی د جټ ډیجټ نه راخسته نو کلم شي موږ سره 0 په 1 فارم کې وی نو د 0 1 ته موږ سي دغه ته موږ باینری نمبر یو یا ورته باینری ډیجټ یو
هغه نمبر سیستم چې د دوو انسانو جوړ وي چې 0 1 دی اخته مونږ باینری ډیجیټ یو او په ساده په دغه کمپیوټر په ژبه کې ورته مونږ سیو دغه دوو ملابې مونږ سره چې یو میموري یونټ وي په یو ټیم کې چې دا 1 بیت برابر دی په دغه کې به یا 0 وي او یا به چې یا به 1 وي او دا 0 1 به ذاتي خود شه دا باینری ډیجیټ دی نو دغه په بنیاد دغه سی بیت یی کله چې مونږ سره بیت شي 8 بیت مطلب 8 یونټ راو شي نو مونږ سره باید جوړ شي اوس دلته مو څو وي چې په یو پوینټ باندې یا په یو یونټ کې څو پوسیبلیټی دوی یا به 0 وي یا به 1 وي او دغه ته مونږ باینری ډیجیټ یو نو دا مثال په تور باندې مونږ سره په یو سیل کې څو پوسیبلیټی دوا نو دلته مونږ سره 2 پاور ان ان کې چې ته څه شي اچوي هغه یونټ په تراسي نو دلته چې کلم مثال په تور باندې ته په لیټ چې دغه مو څه واچلو په دغه کې مو واچلو 8 نو دغه مو سره څه روسي دغه مو سره 256 روسي کله مچ بکی 16 کړو بیا د شیر اوسی 256 ډبل کا 512 کله مچ دا 32 کړلو نو بیا د شیر اوسی بیا ته 1024 اوسی نو دای مونږ سره اصل کې دا بیسی چې کوم دی د دغه کومه ملټیپلیکیشن فارمولا چې دا 2 پاور ان د دغه بیس 2 دی سله 2 ای 3 سله نه کوېشن څو کې نه کړی شي په کور دی چې 3 وای ځکه نه چې مو سره دا د باینری ډیجیټ ریپرزنټیشن دی او په باینری ډیجیټ کې دوه پوسیبلیټی یا به 0 یا به 1 وي او دغه واجنه مو سره د یونټ ملټیپلیکیټیو فارمولې واجنه را درومي خبل دلته مو سره څومره پیجونه پکې نمبر اف پیجز څومره ورډ دی پکې ایډیټینګ پکې مطلب څومره ټایم مو شو چې مو پکې چینجز نه کړی 3 منټه شوی خدل ته ټایټل چې شیم کې تاسو سیټ کاله شي سټیګینګ هم کې سیټ کاله شي کمنټس هم کې اوس دلته اټومیټیک یې مو سره پکې چې شو دا چې کوم شی نه مطلب سٹارټ کړه مو کله دی کریټ کړه مو په 4:20 باندې دی لاست چې مو کوم چینج پکې کړه کله مو پکې کړه مطلب چې سیو مکړلو په 4:23 باندې دلته په کوم سیستم باندې دا جنریټ شوی اتری سوکته او لاست چا موډیفای کړه کدا فایل مثال مو یو نوټس جوړ کړل تاسو لا مهیر کړل دا کې سکیورټی فیچرز دی اټومیټک تاسو لا مهیر کړل او هر شی وکیم ته چې کوم اولنۍ اتر وی ان شي چینج کاله چې ته به کې چینج کې لند دلته به کې لون دي شي راشي چې چا به کې ورستو چینج کړی نو دا موږ سره اصل کې یو ډاکومېنټ د ډیجیټل د لې یو سیګنیچر اټومیټک یو سیګنیچر ولا ویر کی اېدغه نه نو دلته موږ سره پکې څه دا آپشن دی پروټیک ډاکومېنټ په پروټیک ډاکومېنټ کې دلته شي کړای شي مارک از ا فاینل انکریپټ کا په پاسورډ باندې ریسټریکټ کا ایډیټینګ ریسټریکټ کا ایکسس بهرحال فلحال ته تاسو ته پکې دا آپشن ځکه چې بیخي بیسک یو نو په دغه کې کنفیوز کوم نه خو کوم مثال په تور ته وګورئ چې ته په یو خداسي ډاکومېنټ بتونه مخې لرو شي چې انټرنیټ نه بر ډاونلوډ کړئ چې ته په کلیک وکې تو ته یې پاسورډ ورکنو هغه کوم ځای کې کیږي دلته کیږي خو فلحال خو موږ بالکل سٹارټ ته صرف انټروډکشن یې کو نو دغه ځای لپاره کې نه سو خو دلته پکې دا فیچرز دلته کې دی شي خدل تک څه مسله په کې وینو هغه ایشو دوزه کې مله ته بدل ډاکومېنټ کې چکاله شي فلحال دا آپشن هم زه تاسو ته نه کوم ځکه چې تاسو انټروډکشن دی دلته موږ سره ورژن چې شي ته یو فایل نه مو سیو کړلو تولا میر کړو تم په کې چینجز وکړو دله ور کړو دم په کې وکړو دله مو ور کړو دم په کې چینج وکړلو ایمون سٹور شو مو سره ورژن 1 او تاسو سره 2 شو تاسو سره 3 شو د سره 4 شو دا اټومیټیک د ورژنینګ کیږي نو دا اوس کې ته شي کتای شي د ورژن هم کې دی کتای شي دا درې کې چې څومره ډیټیل دي دا به موږ یو لیکچر دوه بعد زه تاسو ته دا ټول شی ایکسپلین کوم چې لږ ور سره فیمیلیر شو خدغه نه بعد موږ سره نیو دی کلم ګوره چې موږ سره مثال په تور باندې دا ډاکومېنټ کولاو دی او زه غواړم چې یو نوی ډاکومېنټ جوړ کوم نو دا په راز دل ته فایل نمبر او تلایشم په فایل کې به چې شی باندې په نیو باندې بکلیک وکم ا دغه لپاره شارټ کټ چې شی دی کیبورډ باندې کنټرول ان کنټرول ان موول او مو سره چې شو یو نوی فایل جوړ شو لو دلته براشه مې دغه نه به وکسم په دغه باندې م کلیک وکړلو دلته اوس ته دا آپشن هم مېر کوي بای ډیفالټ چې کومې ډیفالټ فارمیټ وي بلینک ډاکومېنټ وي په کنټرول ان باندې چې تو کوم قسم ډاکومېنټ جوړ کړی وي نو هماغه سي ډاکومېنټ جوړیږي مو ډیفالټ کومې جوړ کړی او بلینک مې جوړ کړی او ځکه بلینک کته مې سوال په تور باندې دا یو لیټر فور دا پکې تیار ټیمپلیټس دي مطلب دا چې کله ته یو ایجنسی رپورټ مطلب یو رپورټ جوړوي یو سی وی جوړوي یا مطلب دا چې ته یو چاته یو لیټر جوړوي دا پکې بلټ ان ایتو سره ټیمپلیټس دي صرف یو ایډیټ کوا دا مختلف قسم ټیمپلیټس پکې ایتو سره فور ایگزامپل په دغه لیټر باندې مو چې وکړلو کلیک مپ وکړلو دا یو مو سره یو نوې اوس دا کې چې په دغه کې فارمیټینګ شو اټومیټیک ته پکې صرف د خپل مرزي مطابق ټیکس ایډیټینګ پکې وکا نو ته دا پکې د فارمیټینګ ضرورت نشته چاته چې ته لیټر لیکي دوه پایر سه کې کلکټر شوی نو لیټر موږ سره بیا پارټس وي په دا لاست سره کې کچای ارسی کړی وی
نو موږ سره د لیټر پارټس وي پاک کې موږ څه یو چې دا سینډر ایڈرس دی دا د ریسیور ایڈرس دی دا ورډ آف سالوټیشن دی یا ریسپیکټ دی بیا پکې باډی آف لیټر وي په لاسټ کې موږ سره کلوزنګ وي اکثر مونږ ان نوازش هوگی الارض دا شینه په اردو کې به مونږ لیکلی نو اصل کیا دا کلوزنگ وی دا لیٹر والا نو دا کمپلیٹ کمپوننٹ کوم شی په کوم ځای کې لیکل شي ته ضرورت نشته دلته اٹومیټک شی وکړلو دا په کې لیکي ته صرف ایڈیٹ کا دا اوسې تو ایڈرس یې اٹومیټک راخسته دا سیستم ایڈرس یې راخسته دلته په کې ته کمپنی نام نور ډیټیل او کته وګوري دا ته شی کولی شي ته ایڈیٹ کولی شي خپل مرزي مطابق کې ورکولی شي دا اوسه ریسپشن چالی چلاګي دغه نام هغه ایڈرس دا ډیټیل پکې ورکې دلته پکې ډیر سر چشم چې پکې ورکې د موږ سره باډی شو ولا دا کوم سوالي توي اورګنایزیشن وی سوندا انسټیټیوټ ته ا دغه چې کومه ډیټیل وی المدینه انسټیټیوټ اف اغه شای پکې ته برا ولا کې دغه ایمیل یا پاس چې کوم مطلب تو سره فیسبوک پیج وی یا بل د څه شی وی موبایل نمبر وی کوم سوالي تو سره مونوګرام وی بدغه کې مونوګرام ولا غوا نو دا کمپلیټ تو سره اټومیټک په خپل باندې جوړ شولو مطلب دا یو پری ډیفاین یو ټیمپلیټس ته وغه باندې تو کلیک وکړو تو سره راغلو نو دا موږ سره په نیو باندې دغه نه یو نوی ډاکومېنټ جوړیږي ا دغه نه علاوه که تو سره الریډي ا تو سره مطلب یو سیو ډاکومېنټ وي او اکثر موږ چې وګو همیشا پر ګوره کلم چې یو ډاکومېنټ سیو کوو یو خدای چې د مو ډیمونستریشن ډیمو نه مسله ورکړه چې په دغه کې موږ د ورډ ډیمونستریشن ګوزکم ډیمو نه ما ورکړه کلم چې یو ډاکومېنټ سیو کوو اغلب میننګ فول نه ما ورکړو چې شي د پوره کله چې یو ډاکومېنټ جوړ کړی وي مثال په تور په کالج کې چې څومره افیشل لیټر یې د ټولې ځکم هغه لزت شي کوم غل زمینینګ فول نامه ورکم فور ایگزامپل په اوپن باندې مو کلیک وکړلو دلته اوس وګوره مو سره چې څومره شي نه مرو سیګوره میننګ فول نامه ای ټیچر نامه چې شي د ټی ای ډی ای بل دی دا چې شي ډیوټی سرټیفیکټ دی دا چې اټینډنس دی دا ما اټینډنس پرو فارما دا اوس افیلیشن رجستر اخته لیټر دی یونیورسيټي ته دا چې شي دا یو بل مطلب دا چې کله موږ دلته چې بس ډیماند دی کالج د پوره ډایریکټریټ نه اوس چې کله مثال مو ته ریکوایر شو له مو ته ضرورت شو دا چې کوم تو سره ریسنت ډاکومېنټ وي هغه تو سره په دغه ځای کې راغلی وي چې تو اوس اوس کې کار کړی دا اوس اوس چې کوم دی مطلب په دا کې میاشتې تیری دي خو ما چون کې دا څه وخت نه استعمال کړی نو دلته تو سره ښکوري دغه نه علاوه که داسې ډاکومېنټ وي چې تو نه کریش شي هغه ان سیو ډاکومېنټ هم تو سره دلته راسي خو نارملی موږ چې کو چې څوک پروفیشنل وي لکه څرنګه مو ډاکومېنټ جوړېدو سره سیو کړو ښه خبره دا چې سیو کې چې سیو کې څه ټایم بعد اټومیټک چې ته پکې څه شی لیکي هغه پکې په خپل باندې سیو کېږي ښه خبره دا چې ته څه کې ته سیو کې کله مثال په تور باندې دلته زه څه لر اغلم لیټس چې دغه لر اغلم دی موږ سره څه د کالج د پوره لیټر پیډ کوم یو اے 4 سایز یو لیټر پیډ دی او به کوم څه شیم کې کړه دی دا م کو لاو کړلو او څه شی شولو پرنسپل دا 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 د لیټر پیډ شو دی ټلیفون نمبر شولو د ډایریکټریټ چون کې موږ د ډایریکټریټ نه لاندې یو ډایریکټریټ مونوګرام شو د کالج ولا شو اوس په دغه کې لاندې چې څه شیم لیکي دا چا پوره پرنسپل د پوره او دغه کې موږ اټومیټک شی کړه دی د پرنسپل سیګنیچر هم اټ کړه دی دا اوس موږ په چشي کې اټ کړه دی او په ټیکس فیلډ کې اټ کړه دی کله چې په ټیکس فیلډ کې چې اټ کې په ټیکس اټ کې دوه باندې بدن نه ډیسټرب کیږي او کله می سوال ته ټیکس ولي کې چې نو شی لیکي دغه په چشي کې ایڈجسٹمنٹ په خرابېږي او دغه پوره موږ دا اوس یو فارمیټ ډیفاین کړي جوړ کړم دی کلم چې زه چاته مطلب افیشل لیټر کې مې پرنسپل یې سایډ نه نو دغه شینو لیکلو ضرورت مو ته نشته دی بس دا کې زه ولیکم او زه سی وی اس کم ځکه چې مو سره چې دا اوریجنل کوم شای دی چې دا مو نه خراب نشي دا مو سره پاتې شي اوس په دغه کې مو فور ایگزامپل دلته راغلم چې شې مو وکړلو پر رینډم فنکشن باندې مو یو درس پیراګراف پکې جنریټ کړ دا فور ایگزامپل هغه لیکل دي چې زه چاته لګم د پرنسپل د سایډ نه زبروشم دلته فور ایگزامپل سی وی اس لبروشم په سرویس کې چې په کوم ځای کې یم زه سیو کوم فار ایگزامپل دام په ډاکومېنټ کې اوس لاسټ چې کوم مو سیو کړی او ډاکومېنټ کې دی ځکه په ډاکومېنټ باندې راوستو دلته مې مثال په تور باندې دغه لټ شی پرنسپل ټو ډایرکټر مثال په تور باندې پرنسپل نه ډایرکټر ته دا لیټر دی اوکې مکړلو اوس په مو سره چې دا هو یو نه مې چین شو په دانه مې سیو شولو که دلته زه راشم اوپن لراشم نو په دغه لیست کې به اوس څه شی وي پرنسپل ټو ډایرکټر دام راولو کله یم چې مو ته ضرورت شولو مو نه وښتل شو چیرې تو یو لیټر کړی و تی وکسه لګی په سافټ کې نو په سافټ کې انسان دی شل زره مصروفیاتی مونه به بیا یې چیرغ له موسنه ما ویر کړي زب دل ته په سرچ کې کوم مثال دا شی ویر کوم دل ته زچ شی ولي کوم زو ولي کوم چې پرنسپل یا مثال دل ته مو پرنسپل اوس د پرنسپل به مو د نیو لیټری کړي اوس دا ون فولډر د پرنسپل په نامه راغلو الریډي په ډیسک ټاپ باندې پرنسپل افیس لیټر پرنسپل جی سی پېښور پرنسپل ډیټا
نو دا اوس مختلف قسم اوس په دغه کې کوم یو دی پرنسپل سینایسی یا ډرافت نو دغه لپاره بهتره ده چې ته ولې یو میننګفل لمار کې په دلته په سرچ کې به یو کولاوې او بیا به ګورې نو ار ډیر ټایم کنزیومینګ شولو نو نه بهتره ده چې ته ولې میننګفل لماور کې نو دلته به تاسو سره وی په دغه کې سرچ کا کلیک په وکاو بس هغه فایل به سره کولاو شي سماینری ایډیټینګ پکې بیا پکې وکاو غنه بعد خپسې هم موږ ته چې موږ سره ډیر ډاکومېنټ سیو کیږي اوس د سیویز څه شي سیویز موږ سره ګوره چې د کوم موږ سره دلته موږ څه کړی و ایډیټ کړی و دا مې ایډیټ کړی و په دغه کې موږ انفارمیشن ولیکل او سیو کړل خو که زه اوس دا بیا کولاو کوم وی قسم دا کې بیچ شیم نوي دا به تشي هماغه سی که دا مو سیو کړی وای نو دا به ورای شوی وای دا چې کوم د تش دی دغه به مې مینولي ما به ته لیکل کټالی نو دغه به اوس که مثال دا زه وکسم زه کنټرول اوس دغه له ما یو فارمیټنګ ور کړی ګوره مې دغه کې زه کنټرول ان کوم چې په کنټرول ان باندې په کار خدای چې دا پکې راغلی وای دا به زه بند کړم دا به هم بند کړم دا به هم بند کړم دلته راغلم خدلته مو فور اگزامپل شی وکړلو پر رینډم فنکشن باندې مو یو ډیټ ډاکومېنټ کې شی وکړلو چې ټیکست مو پکې ایډ کړلو دا به لږ کام کم زه چې سنگل پیج شي مو سره فور اگزامپل دم را شولو دلته به زه دا سپیس په کم کم چې مو سره یو پیج دا راشي تا چې کوم ټیکست دا اوس اتوماتیک ګوره لاندې کوز شو وای دی دا به زه راولم یو پیج له یو شایر ته پکې وښوم فور اگزامپل دلته مو سره دا ټیکست مو سلیکټ کړلو دلته چې راشي دا چې کومې موږ سره هیډر دی ګوره هیډر خو نه یې سلیکټ کنه دا مو دوه ځنه کاپي کړلو زه دلته راغلم مطلب دا چې کله هم ته وغواړې تو یو سای ډیزاین کړلو په دغه کې د څه فارمیټنګ وکړو دلته راغلم او دلته مو پیسټ کړلو او دلته یو وکسو په دغه کې اټومیټیک ورسره څه راغلو هیډر ورسره اټومیټیک په خپل مال چې کوم ډیزاینینګ تو کړی او ورسره په اټومیټیک مطلب موږ خو صرف د لاندې ټیکست کاپي کړلو خو چې کوم د برا فارمیټنګ یې شوی دا موږ سره اټومیټیک کاپي کیږي کلم چې ته یو ډیزاین جوړ کړې یخ کې د څه فارمیټنګ وکړو کاپي کړه ا ما سې کوه چې کوم د نوې پیج کې ته پیسټنګ وکړي مطلب میکزیمم سینټیکس د افیشل ډاکومېنټ یا د لیټر رایټنګ ولا دا سیم وی نو چې سیم وی په آنلاین دوه کې به یو جمله نیمه کې به فارق کی کاپی کا نو یو کې پیس کا اتوماتیک ټول فارمیټینګ بورس سره کاپی شي بس په آنلاین دوه کې چې وکا ایډیټینګ وکا نو دایم موږ سره ډیره سونتیای په نسبت دا چې زدا په خپل من مین ولیدار څه کم ا دغه نه بعد موږ سره د پرنٹ ولا آپشن دی پرنٹ په تاسو ته په بعد کې بیا مو کم اوسې مرته وخه فور اگزامپل دا مو سره چې د پرنٹ پریویو شو ولا کلم چې زدا پرنٹ کوم نو په پرنٹ کې به مو سره داسې شکل کې خکوري اوس په دغه کې کته مطلب په کوم ځای کې یو وړي چې زه پکې چینجز وکم نو چینجز پکې کړای شي دغه کته نه بعد په بازي ټینګ کې موږ سره ارینجمنت خراب وي دا لیکل دل تر اغلی وي یا مله دغه په منځ کې سپیسینګ کمی یا ډیر زیات وي نو موږ چې وکړو دلته دا دغه کوم دا ایرو دی لیفټ سایډ ته یې دغه نه موږ واپس کو یا نه بعد موږ چې وکړو دا ایډیټینګ پکې وکړو فور اگزامپل دلته مو سره دا دوه پیراګراف چې زه دا نه غواړم چې دا پکې راشي دا مته ختم کړل ولک سپیس مې ور کړلو اوس ما پرنٹ ته پرې موږ سره شارټ کټ چې شي کنټرول پی کنټرول پی چې وغه موږ ګره کدل ته خېلو کوم دا پرنٹ سلیکټ دی انیبل ګره موږ سره په دغه کې شي دی وندا سلیکټ دی او دلته تاسو کته شو غاټم پرنٹ اوس دا څومره کاپیونی څومره پیجونه دي موږ سره دوزه کې دا پیجو پاته لاګي سنگل پیج دی کنه نو زکه سنگل کدا ملټیپل پیج نو دلته توته وخیج دمره پیج دی خدلته موږ سره چې وخی څومره کاپیونه دغه نه کی یو ته کی دوی ته کی کلم چې یو ډاکومېنټ جوړ کو او کومه پہله پرنٹ وباسو اخ ته موږ ټیسټ پرنٹ کیو همیشه دا پر اولنۍ پرنٹ سنگل پیج باندې وباسو سلا کا مطلب دلته تو ته نقص نقص نخ کوری او پرنٹ یو باسینو ان په پرنٹ کیا نقص کوری اوس تک بندال ورته یې خی یو د وچ 500 پرنٹ او 500 پرنٹ شوري شول په منځ کې تو وخت هو چې پخ کې مسالا نو بس بیا نه سٹاپ کیږي اب تا مکمل هر څه بورته ریسټارټ کړي پرنټر به آف کړي او سات پی پرېګه دي چې میموري نه هغه کومه هغه واشه ورشي سیستم ډیسکنیکټ کړي مطلب دا نه به ډیسکنیکټ کړي مکمل دلته چې کوم پرنټینګ کوله غوي تو ور کړی یغ نه بیم ډیلیټ کړي مطلب دلته چې کله ته پرنټ اوس مو تیر چې لاست کوم پرنټر استعمال کړی دی مو سره دا ماډل پرنټر وو دغه کې ته ټوټل لیست وخی د پرنټر ولا مو سره دا مختلف قسم پرنټر ایچ پی لیزر جیټ او دا 2000 ډیر استعمالام
اوس کمیسون لی تو سره پرنټر نوی او ته چی شي تا کنورټ کوي په بازي ټیم کې مونږی پی ڈی ایف تا کنورټ کوو نو دغه پر مو شی کړو د فاکس ایپ چې کوم پینټم پی ڈی ایف پرنټر دی مو دا سلیکټ کړلو په دغه باندې ما کلیک وکړلو نو په دغه باندې بچ شی او شی دا به کنورټ کی پی ڈی ایف تا اوس دغه لی چې ته سیو کوي سوال نامه ولا ورکی فور ایگزامپل دغه مو ډیمو نامه ورکړه اوکې مکړلو دا اوس جوړم کی او ډایریکټ په پی ڈی ایف چې کوم ریډر دی په ریډر باندې به کولاو کی د چې وکړو جوړ کړو مو دي چې کولاوي کم کولاوي کا دا بچیو کې په دغه ډاکومنټ په چکم د پی ڈی ایف ریډر نه مله دا په سافټ کې پرنټ ته او په هارد کې پرنټ په پرنټر باندې وځي کچا نه پښتنه وکړه چې په سافټ کې دلته نه تاسو وکړو دغه کې کولاو کړلو او دلته تاسو کتای شو مو سره چې ورشولو دا مله چې زه په پیج وبوسم موندا سی په پرنټ په پیج باندې به مرسي دا اوس مو سره په سافټ پیج کې مله په سافټ سره کې مو دغه ډاکومنټ پرنټ وکړو دغه نه بعد کوم غرو شو د پرنٹ کی اوس موږ سره مختلف قسم فیچر دی دغه زنه مو وکړلو فور ایگزامپل اول بزګ شو کوم د ټیکس په لګ ډیر کوم مو سره یو لیکل یو پیج دی دلته بزګ کلیک وکم په چشي باندې پر رینډم فنکشن باندې ار ای ایم ڈی وړو کې بریکټ او دلته مچ شو فور ایگزامپل 200 بدا اوس پیجون کم اس کم نه لاس پیج به ایډ کی انټر مکړلو نو چې وکړلو اوس دلته کاونټینګ کی ګور 19 مطلب 18 پیجون پکې ایډ شول په څومره پیریګراف باندې په 200 پیریګراف وړه وړه مو پکې جوړ کړل اوس دا ډیر شول چې ډیر شول زه به کنټرول پی وغم چې کنټرول پی وغم نو دلته زه اوس په کوم یو پیج کې یم زه په 18 نمبر پیج کې یم ټوټل څومره دی 19 دی اوس په دغه کې مو سره دویم نمبر د دلته چې د پرنټ سیټینګ دی فور ایگزامپل دلته ولنای کوم یو سلیکټ ته هول چې کلم زه د وم 19 وړه پیجونه به پرنټ شي کله چې مثال په تور باندې زه دلته رینج ورکم چې شي رینج ورکم فار ایگزامپل اوس دا ټولم سیم دی سی ډاکومنٹ سیم دی مطلب هیډر دا په سیم راغلی فار ایگزامپل دلته مو ویر کړو 1 تر 3 پورې دا چې شولو درې پیجونه اولنی درې پیجونه اوس دلته ګوره وکسا هغه نه چی تا و وختو کسٹم پرنٹ شولو ځکه چې مو سره ډیفالت نه کسٹم شو اوس په کې څه پیجونه پرنٹ کی څه به پری ا دغه زنه مبیا چې کړو پرنٹ مبس یو والو دا بدل ته چې یو کی مو نه به وې څه شی باندې سیو کوم فار ایگزامپل ډیمو 1 په نامه باندې مو دا سیو کړلو دا به سیوم کی او دلته مو سره سیو شو څومره پیجونه چې سیو شول تاسو ته کدای شي دا درې پیجونه سیو شول کوم درې پیجونه چې کوم اولنی درې پیجونه دي دا مو سره اصل کې پرنټ شول کدا پرنټر وی تاسو سره په پیجو باندې بیو بوسی ا دغه نه بعد کزه دلته راوشم فور ایگزامپل ز بیا پرنټ ویر کم دغه زکه ز چې کړم شم فور ایگزامپل مو ویر کړو 10 نه تر چشي پوري تر 12 پوري دا دوا درې پیج لاسام یو لاسام دو لاسام دا پیجونه مو سره پرنټ کا ا دغه زنه مشه کړلو پرنټ مکړلو مو سره لیټ چې دا ډاکومنټ سیک شو اوکې مکړلو نو دغه به مو سره چې دا کوم پیجونه ای دا به مو سره پرنټ کی پرنټ کړو که پرنټ نه کړو خدا خو مو غلطه واخ کړی کنه دا خو یو پیج دی په دغه کې مو ویر کړو دا کې خو شې نشته دی دا به زبان کم دا به باندې کم دا به زه ویر کم فار ایگزامپل دا مو پرنټ ویر کړلو دا کینه ما زوړ کمانډو سم دی مالا دلته به زه ویر کم 10 نه تر 12 پورې دا زنه مې شي کړو اوکې مکړلو دلته بول زنه ما ویر کم فار ایگزامپل ډیمو 2 اوکې مکړلو دلته چې وکړلو لاسم یو لاسم دو لاسم درې پیجه چې کړل پرنټ کړل مطلب دا ڈفرنٹ ڈاکومنٹ کی بہ ڈفرنٹ تاکہ وہ سیم لکھل دی منگسرا زکا پاتے میرا نہ لگی وہ چکلے تو سر ڈفرنٹ لکھل ہوئی دبا مخ کی تو چکلا چیپٹر وائز بہ منگ پیو ڈفرنٹ چیپٹر باندھے پوس دا ڈفرنٹ نامے سرنگ را ولو پہ ہیڈر کے دا اس گورا کا خیال وہ کہ دا ہیڈر منگ پیو پیج باندھ را وسط لے وہ پہلا پیج باندھے دل تھا پدوائے مم دے پدرے مم دے دغه لیکلو لاین ته ګورو دغه به ته پاته لګي دریم د سیو نه سٹارټ دی دویم د چی نه سٹارټ دی دویم د هیډر نه سٹارټ دی دلته ورډ هیډر دی دریم د چی نه سٹارټ دی د ویډیو نه سیو دی خو خبره په وک سی سیم ټو سیم په سیم فارمیټ په سیم سپیسینګ کې د هیډر په لګیدل دی نو دا مو سره په یو پیج مې لګاله په ټولو سرنګ راغلو که زه وغواړم چې په ډیفرنٹ پیجو ډیفرنٹ هیډر راشي نو دا مخکې په انسرټ کې مې دا راشي دا به تاسو ته کلیر کړم خیدانه بعد کنټرول مې بیا ووالو دا هم سره د پیج سایز شو فیر هلی موږ سره چې ون سایډ دی کدا ته وګورې چې تی مینو لیکشه کې په دواړو سایډو اول یو پیج بیا بل پیج اکثر کتابونه کوي چې په ډبل سایډ باندې وي نو دا ته مینو ولم کړای شي دغه نه علاوه در سره موږ سره چې پورټریټ او لینډسکیپ دا وګدوالی مونږ چې کوم داسې داسې وي دا لیپټاپ چې دغه موږ لینډسکیپ یو
موبایل چې وی دا عام اندروید عام هم سره چې شي پورټریټ دی نو دا کا وکسیم دا په وګدوالي داسې دی کنه موبایل شکل کې دی کنه نو دخته موږ چې دخته موږ پورټریټ یو بای ډیفالت پورټریټ دی ګوره کده زنه زل لینډسکیپ کم نو چې شولو خور شولو اوس چې دا کوم هیډر نه هیډر د چی د پوره جوړو دا د مونستر د پورټریټ د پوره جوړو نو دا اتوماتیک په خپل نه وګدیږي دا چې ته اوس یو جسکین ته بیر اٹ مین چې دا ډاکومنټ دا پیچ ډیزاین شوی دی دا د پورټریټ د پوره ډیزاین دی دا د لینډسکیپ د پوره نه دی دلته زه راغلم بیرته مې چیک کړلو فار ایگزامپل پورټریټ مې کړو مونستر پورټریټ شولو ای دغه نه علاوه دلته موږ سره پیجونه یي خطاسو ته ای تاسو انفارمیشن د پوره درې قسمه پیجز به موږ میکزیمم یوز کیږي لیټر پیج په دفتری کورونو کې داخله دفتر د پوره زده کوي چې کله په یو دفتر کې مې چې زه دا شی استعمال کوم لیټر پیج ای فور پیج او سره او سره لیگل پیج دا درې پیجونه میکزیمم استعمالیږي لیگل چې کلم د یوې دورې نه ته په یوې دوره کې مثال په تور باندې زه مثال په کالج کې یم زه د کالج نه ډایریکټریټ ته لیټر کم زه کالج نه پرنسپل په تور باندې بورډ ته لیټر کم یا یونیورسيټي ته لیټر کم یغه د پوره بت شي استعمال یغه د پوره به لیگل پیج کله چې د یو اورګنایزیشن نه بل اورګنایزیشن ته افیشل لیټر کیږي یغه د پوره لیگل پیج استعمالیږي کله چې په اورګنایزیشن کې دننه یو لیټر استعمالیږي مطلب پرنسپل مونږ ته لیټر ورکړي چې دا سیاسي وکو یا زه کنټرولر یم زه مثال ټیچرانو ته لیټر وکم یغه پر مونږ سره دا لیټر پیج سایز دی دا استعمالیږي انسایډ په اورګنایزیشن کې چې کله ته یو لیټر کې نو دا به په کوم پیج باندې وباسي دا به په لیټر باندې وباسي او دغه نه علاوه مختلف قسم اگزامونو پیپرې چې پرنټ کیږي دا تاسو عام سکول کالج کې نو دغه لپاره کوم یو دغه لپاره ای فور سایز استعمالیږي نو دا میکزیمم دا درې قسمه پیجونه یې تاسو ته په سایز کې فرق ته کوګتوالی کې او چې کوم مطلب په لینت کې او په ویډت کې فرق ته ګوره دغه ته خیال وکړئ دا مو سره ای فور دی تاسو دې له افیکټ ته ګورو به برته پاته لاګي مو چې شي کړو دا مې لیټر کړلو چې لیټر مکړلو سایز یې لږ کولاو شولو فار ایگزامپل دلته مو چې کړلو دلته ما دا لیگل کړلو ورته چې لیگل کوم دا به مو سره وګد شي چې لیگل مکړلو نو سایز یې تاسو ته کته شو وګد شولو نو دای موږ سره په پی او دا اوس په موته څه پت لګیږي چې زه پرنټ وباسم چې دا په لیگل وکا کا په لیټر وکا کا په فور اغه پیجونو اغه بندل چې موږ ته پښتو کې بندل یو دفتری ژبه ورته رم یي پرم باندې پوسه لیکلی چې دا ای فور دی کدا ای تھری دی کدا ای فور دی کدا لیگل دی کدا لیټر دی میکزیمم چې په دفترو کې استعمالیږي یا په ادارو کې استعمالیږي دا درې وړه استعمالیږي خو په د په اورګنایزیشن کې د نننه ایمو خلک دم رغم نه کی عام په فور باندې وبوسي نو چې کوم لیټر دی قانوني تور باندې په اورګنایزیشن کې د نننه لیټر رائټینګ د پورا استعمالیږي او خلک چې شي کی وندا ای فور را وخلی لیګل را وخلی بس نننه چې چې شي کی په ما ای فور یو وبوسي خو ها خبره ده چې تاسو ته پاتې چې دای چې شي د پورا استعمالیږي خبیا دلته کوم وګصو په در ډاکومنټ کې ګوره دلته هم سپیس ته په دا کورنر کې دلته هم سپیس ته دلته هم سپیس ته او بنام څه سپیس شته دغه موږ چې دغه موږ مارجن یایو دا مارجن ته کمال هم شي زیاتاله هم شي او دا موږ دلته ګوره کوو کسو یم موږ سره فور ایگزامپل زه د چې لرولم دا نورمال مارجن لا مو سره سلیکټ چې شي نورمال مارجن اسکا نورمال وګوري نه نورمال کې دا ټاپ نه 1 فټ ته دا چې کله ته پرنټ وباس یې ته پته لګي دا باټم نه دا لیفټ نه دا رائټ نه دا ته په خپل هم سیټ کاله شي فور ایگزامپل مو چې ګرو نیرو مکړو نور نیرو مو سره که تاسو خیال وکړو ور نږدې شولو او سپیس پیجونم کمیږي په تعداد کې کمیږي څومره مطلب وخت اون نیسو چې څومره سپیس کمی امر به تاسو سره چې کیږي نمبر اف پیجز بیر سره کمیږي وخت اون نیسو او څومره پیجز دي ټوټل 13 له خبره راغله سلا زکه چې موږ په اف ور کې کتل لیګ نم کړلو او سایزم ولا کام کړلو مارجن سایزم کام کړلو که زه دا چې کوم فار ایگزامپل دلته مو ولا نورم زیات کړلو چې لیفټ و رائټ سایډ نه ولا مور اونیش دی کړل تاسو به داسې ځنې کړون مجیتونې لیدلې دوه بلې دلې مولای صاحب سره چاو ترجمه چې په سیټ کې په لوسی ور سره لیکلې نو آ کې چې شی وی دوه سیډو په مانس کې یو سیټ تم سپیس وی بل سیټ تم وی خصوصا چې کوم هغه تفسیر چې لګه ترجمه لفظي ترجمه وی او ډیټیل په خپل باندې په لوس کې علماء ځوند پر لیکي نو یو د پر موږ سره چې شی دا وایډ مارجن اوس په وایډ مارجن کې ګره په مانس کې لیکل دلتم کافی سپیس دلتم کافی سپیس چې دا څومره سپیس تاسو سره لیکلو د پر راغلو اون دمره په دوړو سیډو باندې تاسو سره سپیس چې شولو اوس د چې شو وخت څومره به جونه اوس څومره شول خبره 22 د لاړه نو مطلب څومره ته د لیکلو لا سایز مانس کې کموي نو دا به ډیرو پیجونو ته به واوړي ضروری خبره چې تاسو سره دلته د ایکسترا سپیس ته پکې باچ کړل نو زر دا چې باچ شولو په منځ کې دا خو به پرنټ کیږي چې پرنټ کیږي تاسو سره به دا خبې دغه نه علاوه د موږ سره په یو پیج باندې ته څومره پرنټ کې مطلب په یو پیج باندې تاسو که خیال وکړو
په ځنې کتابونو کې به تاسو کتلي خصوصا په پیل کوم سټارټنګ پیج وي پخ کې ډبل پیج ډبل لیکل راغلي یو پیراګراف هم راکوزي دا چې ویښ لره رسېدلی بیا سټارټ وي بله بل پاس نه بل سټارټ وي خصوصا یې پنجاب والا کتابونه آرمي سکول والا که چا کتلي وي یا د سکول لیول باندې هم اکثر د فرسټ د کوم سټارټنګ پیج چې وي نو دا سټارټنګ پیج یې شی کړی دا یې په ډبل مطلب په کالم کې راوستلی نو تاسو هغه قسمه لیکل که وغواړو عام پکې کړی شو خو اوس په یوه پیج باندې ته څو مطلب یو سنګل پیج دی مطلب لیکل ته په یوه پیج د څو پیجو والا راولئ په یوه پیج باندې د دوو پیجو والا راولئ داسې لیکلې موږ سره وي مثال په طور پریزنټیشن پاورپوینټ سلایډونه به زه تاسو ته دلته چېرته که په دا ډیسکټاپ باندې ما سره چېرته تیار پراته وي نو زه به په هغه کې لږ دا کیبو باندې بند شوي دا بیرته زه دغه دغه کې شته هغې غلی بند شي دا کې مو د سټوډنټانو لپاره دغه د نیکس سمستر سیکنډ سمستر کې یو سبجیکټ دی ډیټابیس یا لپاره مو پریزنټیشن جوړ کړی فار اگزامپل دلته که وکړسې اوس د ما سره څومره پیجونه دي اسي پیجونه دي ما چې شی ورکړو کنټرول زه یې په فار اگزامپل کنټرول کوم یې پرینټ کوم یې دلته ما سره په یوه سغه باندې پیج باندې زه څومره راوستل غواړم زه ګوره دلته یوه باندې دوه پیجه دا به ما سره څه شی وشو دوه پې راغلل دا ځان ځان له پیجونه دي اوس په یوه پرینټ په یوه پیج به دوه پرینټ شي دغه نه علاوه که دلته زه راشم دا به څه شی شي دا به ما سره اوس درې شول دلته ور سره فری سپیس ته که دغه باره کې ته ډیټیل لیکې دا دریو ته واوختل دغه نه علاوه که ته غواړې چې مثال په تور شپیک په پرینټ شي دا ما څه شی کړلو په یوه پیج باندې ما شپیک پرینټ کړل نو دا هغه شی چې دا شی دی چې ته په یوه پیج باندې څومره پیجونه پرینټ کړې دا اوس یې ما سره څومره له راغلل اسي پیجونه وو او چې زه یې پرینټ کړم په 14 پیجو باندې به پرینټ شي نو په بازي ټینګ کې موږ ته ریکوایرډ وي چې یو ډاکومېنټ ډېر ډاکومېنټ وي او دا اوس ما سره اسې پیج نیسي نو په یوه پیج باندې موږ ګورو چېرې په یوه پیج باندې دا که زه دمره پرینټ کړم فار اگزامپل دلته ما والا پرینټ ویرم کړلو ځکه چې پی ډي ایف ته یې دغه ځنه ما اوکې کړلو دلته به اوس په دا پی ډي ایف ریډر کې به کولاو شو بي ډسپلی څرنګې ده چې دی موږ سره پرینټ شي دا چونکې 14 پیجز دي نو لږ ټایم به واخلي چې دا کنورټ کېږي دغه کې هایلي ګرافکس دي په دا چې کوم پریزنټیشن دي نو د دغه وجه نه لږ ټایم اسې پیجونه دي خو بهرحال دلته به اوس کولاو شي دا چې کله مطلب یې موږ سره په عمده هغه باندې خو مو وکړو کولاو شو که نه دلته مو عمده خو دلته یې نه اوس هم په هغه کې کې دی په ویټینګ کې دی نو دا به پرینټ شي اوس په راشي د اوسه کې به زه تاسو ته وښوم چې څرنګه چې کله دا پرینټ ته ورسېږي نو دا به موږ سره څرنګه ښکوري دا پرینټ شولو فار اگزامپل اوس که وکړسې ښه زبردست ښه ریډیبل دی دا چې کاغذ باندې پرینټ کې موږ دا شکل به وي نو مطلب دا چې د اوریجنل د کاغذ پرینټ نه مخکې ته داسې پرینټ کا وی کسا چیرې ریډیبلټي شته مطلب داسې نه چې پرینټ یې کم خالي مچان نه ته یي هیڅ شی هم پکې نه پړاوېږي نو دا موږ سره ښه صحیح ښه پراپر ریډیبل دی نو هغه نه بعد موږ ولک شی کړو پرینټ والا ویر کړو نو ملټیپل پیج پی وټینګ کې چې ته پرینټ کوې نو هغه دپاره موږ سره ده نو دا پرینټ والا شو دا بقایا چې کوم آپشن دي دا به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې وکړو دا چې کوم وکتل امید ده چې لږ ډېر بیرته کلیئر شوی وي دا پیله چې کوم د فایل والا مینیو دی داسې چې کوم د هوم والا دی د انزرټ والا دی دا به انشاءالله داسې کنټینیو وي دا به بس کړو دا ریکارډینګ ځکه چې بل مانځه ټیم هم دی او بل کلاس پهم